له وسلوالو طالبانو دولس مشر ډاکټر اشرف غنی تازه غوښتنه زه یو ځل بیا له طالبانو غواړم چې بین الافغانی خبرو ته دننه شي په بغلان کې خونړۍ ترافیکي پیښه ایداد 47 نفر زخمی و 3 نفر توتیه به شفاخانه اوانبار ولایت د امریکایی پاود سلاکارانو دلیگل غوښتنه بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر نن جمعه د لړم نهمه چې د اکتوبر له 13 منټې سره سمون خري د خبرونو تفصیل زز ماریاله یا باسینیم د آسیا د زړه هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو څلورمه ناسته د چین په پلازمینه بیجنګ کې ترسره شوه ولسمشر محمد اشرف غنی په دې ناسته کې خبرې کولې له وسلوالو مخالفینو په ځانګړې توګه طالبانو وغوښتل شي په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره له افغان حکومت سره خبرو ته کښېني ولسمشر همدارز ویلي له نړیوالې ټولنې خیرات نه غواړي بلکې غواړي چې د خپل هیواد د جوړېدو لپاره د افغانانو له هڅو ملاتړ وکړي په همدې حال کې د چین له لومړي وزیر سره په خبرو کې هغه ویلي د افغانستان د ستونزو د حل لپاره باید سیمه او نړۍ همکاري وکړي خاغری غنی د چین بیجنګ ښار کې د آسیا زړه هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډې ته وینا کړې له نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه سیمې وغوښتل چې له ترهګرۍ سره مبارزه کې له افغانستان سره رښتینې همکاري وکړي په دې ناسته کې د 46 هیوادونو او نړیوالو سازمانونو غړو ګډون کړی ولسمشر په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره د سیمې د هیوادونو رول مهم بللی ولسمشر غنی له وسلوالو مخالفینو غواړي چې له دولت سره د سولې خبرو ته کښېني موږ له نړیوالو ټولنې خیرات نه غواړو بلکه هیله لرو چې هغوی د خپل هیواد د جوړېدو لپاره له افغانانو ملاتړ وکړي زه یو ځل بیا له طالبانو غواړم چې بین الافغانی خبرو ته دننه شي او لکه چې موږ اجازه نه ورکوو چې د افغانستان له خاورې د بل هیواد په زیان استفاده وشي زموږ ګاونډي هیوادونه هم باید په افغانستان کې د سولې د ټینګښت په لاره کې مرسته وکړي د چین لومړی وزیر هم له افغانستان سره د اوږدمهاله مرستو ژمنه کوي او د افغانستان د ستونزو د حل لپاره د سیمې او نړۍ همکاري اړینه ګڼي او ټینګار کوي چې د سولې د خبرو مشري باید افغانان وکړي په افغانستان کې سوله له سیمه ایزو او نړیوالې همکارۍ پرته ناشونې ده او د نړۍ هیوادونه باید افغانستان کې خپلو سخاوتمندانه مرستو ته دوام ورکړي چین به د افغانستان د سولې په بهیر کې رغنده رول ولوبوي خغری غنی په دې ناسته کې وویل حکومتي ادارو کې به اصلاحات رامنځته شي دوی ویل اقتصاد نوي پړاو ته ننوتی او هغه مهال چې ده د ولسمشر په توګه کار پیل کړ بودیجه له ستونزو او لږوالې سره مخامخ وه خو اوس موږ اقتصادي سیستم ته ژمن یو چې پر مټې اوبو ځمکو او کانونو ته وده ورکړو څو له متشبثینو سره مرسته وکړي او زموږ خلکو ته خدمتونه وړاندې کړي په همدې حال کې ولسمشر ډاکټر اشرف غنی د چین او افغانستان د سوداګرو او پانګوالو د ټولنې په غونډه کې ګډون وکړ د ولسمشرۍ ماڼۍ مطبوعاتي دفتر په یوې خبر پاڼه کې ویلي ولسمشر د غونډې ته خبرو کې ویل ډاډه دی چې د دواړو هیوادونو د سوداګرۍ خونو ترمنځ اړیکې به د سوداګریزو او صنعتي اړیکو په پراختیا کې ګټورې تمامې شي دوی ویل موخه یې دا ده چې افغانستان په یو صادرونکي هیواد بدل شي او دی غواړي د دولت او خصوصي سکتور ترمنځ یو داسې تړون رامنځته شي چې د باور او دوامدار تعامل پر بنسټ ولاړ وي محمد اشرف غنی په چین کې د افغان سوداګرو د ستونزو حل ته په پاملرنې سره وویل چې د چین له صدراعظم سره په کتنه کې د ویزې د ستونزې د حل او افغان سوداګرو ته د ښې کاري زمینې برابرولو موضوع هم مطرح کړې ده یو شمیر سیاسي او اقتصادي کارپوهان چین ته د افغان ولسمشر وروستی سفر له لاسته راوړنو ډک بولي خو خبرداری ورکوي که اشرف غنی ناسم سیاست تر لاس لاندې ونیسي افغانستان به د بیجنګ او لویدیځو هیوادونو د سیالیو قرباني شي دوی همداراز ټینګار کوي چې څو پورې افغانستان کې ثبات را نشي د هر اقتصادي او سیاسي پروګرام تطبیق به ناشونی وي
اشرف غنی درې ورځې مخکې چین ته د افغانستان د ولسمشر په توګه خپل لومړنی رسمي سفر پیل کړ او د هیواد کې د څلور ورځنۍ تم کېدنې په مهال په سیاسي او اقتصادي برخو کې له خپل چینایي سیال سره څلور هوکړه لیکونه لاسلیک کړل. بلخوا چین هم ژمنه وکړه چې د 2008 کال تر پایه به افغانستان سره د 310 میلیون ډالرو مرسته وکړي. یو شمېر کارپوهان که څه هم دا سفر له لاسته راوړنو ډک بولي، خو وایي افغانستان باید د بیجنګ او لویدیځ هیوادونو ترمنځ د سیالیو قرباني نه شي. تا وقتی که امنیت در افغانستان نبیایه، من باور ندارم که هیچ پروژه اقتصادی و سیاسی جامعه عمل بپوشه. رقابت هایی که بین چین و هندوستان وجود داره، بین امریکا و چین وجود داره، من امیدوار هستم که حکومت موجود سیاست های را به کار نبره که یک بار دیگر افغانستان قربان رقابت های کشورهای منطقه و فرامنطقه شه. کشوری است که تاثیرگذار است بالای همسایه افغانستان، خود از این میتونه یعنی تاثیر مثبت وارد بکنه. ولسمشر له چین څخه د خپلې دې لیدنې په مهال هڅه وکړه چې نړیوالو ته د افغانستان څیره بدله وښیي. یو داسې هیواد چې د نړۍ د اقتصادي فعالیتونو مرکز وي. یو شمېر اقتصادي کارپوهان له بیجنګ غواړي چې د نویو پروګرامونو له تطبیق مخکې خپلې زړې پروژې هم بشپړې کړي. نباید دستپاچه شد و در حقیقت چین همه چیز دانست و چین هم یگانه کشور نیست که جایگاه اول داشته باشد در تجارت خارجی ما، سیاست خارجی ما، بلکه غرب و ناتو و در پلوش هم کشورهای منطقه چون هند بسیار بر ما مهم است. چین چه در نړۍ له ځواکمنو اقتصادي هیوادونو څخه دی، همداراز ژمنه کړې چې د افغان کارګرانو وړتیا به لوړوي او تر 50 راتلونکو کلونو به د افغان محصلینو په واک کې 1500 تحصیلي بورسونه ورکړي. د امریکا پاوز تر اوسه هم د افغان دولت د وسلوالو مخالفینو له ملاتړ سره د پروژو تړونونه لاسلیک کوي. سیګریه د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړې څارونکې اداره په یو رپورټ کې دا موضوع مطرح کوي او ویلي دي چې د امریکایي پاوز دا کار ناقانونه او د دې هیواد د ملي ګټو په زیان دی. دا اداره وایي په دې کار سره وسلوال مخالفین پیاوړي کیږي. شریف الاویان نور حال راکوي. دا ځل سیګار د یو راپور په خپرولو سره له یو مهم راز پرده پورته کړه. د دې ادارې په راپور کې راغلی چې د امریکا پوځ هغه غوښتنې رد کړي چې وایي له هغو افغانانو سره باید تړون ونه شي چې له وسلوالو مخالفینو ملاتړ کوي. د امریکا پوځ له هغو افغانانو سره چې په دې پېژندل شوي چې د یاغیانو ملاتړ کوي د معاملو د بس کولو په باب ګڼې غوښتنې رد کړي دي. د امریکا د پوځ دا کار غیر قانوني او د متحده ایالاتونو د ملي امنیتي ګټو لپاره خطرناک دي، ځکه چې له دې لارې د یاغیانو لاسته ډېرې پیسې په لاس ورځي. د سیګار په راپور کې د قراردادونو د څرنګوالي او یا د کوم ځانګړي قرارداد یادونه نه ده شوې. یو شمېر سیاسي کارپوهان وایي که چیرې دا بهیر دوام وکړي، نامنیو او پراخ فساد ته به نوره هم زمینه برابره کړي. دې تاثیرات بد روی مسائل امنیتی ما میگذره و باز هم ما نمیتونیم خود را از این فساد و از این آلودگی که پیش آمده خود بیرون بکشیم. بنابراین باید تغییرات اساسی به وجود بیه، چارچوب عوض شوه، تعریف عوض شوه. دا کارپوهان ټینګار کوي چې که چیرې دا بهیر همداشان دوام وکړي، دا به د تروریزم سره د مبارزې په برخه کې د امریکا رښتینولي تر پوښتنې راولي. امروز دنیا، متحدین ایالات متحده امریکا، ملتهای دنیا و هر کسی که از ناحیه تروریزم بین المللی رنج میبرن و تشویش دارن، به نحوی بالای صداقت امریکا در قسمت مبارزه با تروریزم تشویش دارن، در حالی که این مسئله این تشویش ها رو بیشتر میکنه و حیثیت و پرستیج بین المللی ایالات متحده را بسیار به صورت اساسی ضربه میزنه. سیگاریا په افغانستان کې د امریکا د مرستو د سارنې لپاره د سر پلټونکو دفتر تر دې مخکې په افغانستان کې د امریکا د میلیاردونو ډالرو د ضایع کېدو په اړه راپورونه خپاره کړي دي. د دې ادارې په یو وروستۍ راپور کې د مخدره موادو پر ضد د امریکا د څه باندې 1 میلیارد ډالرو د ضایع کېدو جزئیات څرګند شوي دي. د بغلان په پلخمري ښار کې د ټرافیکي پیښې له امله 3 تنه مړه شوي او 24 نور ټپیان دي. د بغلان د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي ټپیان روغتون ته لیږدول شوي، خو د ځینو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی. د بغلان امنیتي چارواکي وایي دغه پیښه د 444 ډوله مسافر وړونکي موټر د تیز تګ له کبله چې کندوز ته روان و رامنځته شوې. د بغلان سیمه ایز چارواکي وایي د جمعې په ورځ له غرمې مخکې د پلخمري ښار په بالادوري سیمه کې یو 444 مسافر وړونکي موټر د پولیسو له انټرنیشنل موټر سره ټکر وکړ چې له امله یې 3 تنه ووژل شول او 24 تنه نور ټپیان شول. 444 با یک موټر انټرنیشنل پولیس تصادم کرده که تعداد 47 نفر
زخمی و 3 نفر فوتیره به شفاخانه آوردن. ما به تعداد 19 نفر اطفال است و همچنان ای پوینتر از 18 سال است و همچنان بالاتر از 18 سال به تعداد 28 نفر است. تقریبا 6 ای تعداد زنها تشکیل می ده و 22 نفرش هم مردها تشکیل می ده. پامدی حال کې د بغلان امنیتي چارواکي د پیخي لامل د موټر چلوونکي ګړندي تک په ګوته کوي. فقط بیتیوتی 304 بوده که تمام مردم شاهدی از زیرا میتن که از این دست آمده در این دست مستقیم حتی دلیور انترنشنال پیخی از سرک هم بیرون بر آمدن که باش که مسیر رای زیرا ایلا کنن. در پیخی وجل شوی کسان دی بیخزی پگرون در 404 او در پولیس و در انترنشنال موترونو چلوون کیدی. په اروپایي هیوادونو کې میشت افغانان په بې صبرانه ډول د نوې کابینې جوړېدو ته انتظار باسي. دوی وایي په نوې کابینه کې باید په کار پوه او وړ کسان وګمارل شي، نه مفسدین او جنګ سالاران. دوی چې له هیواده لرې دي تمه لري چې هغه افغان متخصصان نوې کابینه کې ځای پر ځای شي چې په بهر کې میشت دي. میلیونونه افغانان له هیواده زرګونه کیلومتره لرې سیاسي پیښې څاري. اروپا کې شاوخوا 2 میلیون افغانان میشت دي. لندن چې د برېټانیا پلازمېنه ده پکې له 100 زیات افغانان میشت دي. لندن کې میشت افغانان د نوې کابینې جوړېدو ته انتظار باسي. کومه کابینه چې د دوی په باور کاري کسان وي، نه مفسدین او جنګ سالاران. تقاضای ما از حکومت نو این است که کابینه کارا بسازند تا که امنیت در کشور ما تامین شود، که مردمان ما دیگر ناگزیر به ترک کشور نباشند. از حکومت وحدت ملی صمیمانه و احترامانه خواهش میکنیم که مشارکت نخبگان و متخصصین که در خارج از کشور اقامت دارند و تجارب خوبی از مدیریت در بخش های مختلف اینا آموختند، اینا را هم باید از در حکومت آینده افغانستان در نظر بگیرند و از اینا هم دعوت صورت بگیرد که در حکومت وحدت ملی مشارکت عادلانه داشته باشند. شخصیت ها و متخصصین خوبی را در کشورهای مختلف داریم و حکومت افغانستان می توانند از اون شخصیت ها در مسائل زیر ساختارهای حکومتی افغانستان استفاده کنند. سپیدن بر اروپای ایواده چې پروسته کرنو که د ایواد که اوشمیر افغانانو از توگ نقوره کرده ده. زین دا وگری وای باید پنه به کابینه که اغا افغانان هم زای پزای شی چه لی ایواده به حال میشتی. آرزو دارم دست افراد زورمند و افرادی که به فسادهای گوناگون بخصوص فساد مالی آغشته است از کابینه کوتاه باشه، از وزرای امور خارجه و مهاجرین خواهشمند هستم پس از انتخاب و انتصابشان در حکومت وحدت ملی به وضعیت مهاجرین افغان و در سراسر جهان به گونه مثمر توجه کنند. تاکید ما این است که عدالت اجتماعی تامین شود، اعاده حقوق بشر و تطبیق قانون اساسی و سهم شهروندان خارج در کابینه جدید است. میلیونونه افغانان چې په بهرنۍ ایوادونو کې میشت دي، که څه هم په سیاسي تحولاتو کې نه دي شامل، خو له وادي چې په دې برخه کې ونډه ورکړل شي. دوی له نوي حکومت غواړي چې په راتلونکو ټاکنو کې د دوی ګډون ته هم زمینه برابره کړي. بی پیلوټ الوتکې په شمالي وزیرستان کې د حقاني شبکې یو مهم قومندان وژلی دی. په شمالي وزیرستان کې د بی پیلوټ الوتکو په برید کې د پاکستاني چارواکو په وینا د حقاني شبکې یو مهم قومندان وژل شوی. دا برید پرون د برمل په سیمه کې د نرګس پر کلي وشو. دا سیمه د واڼې لویدیز ته په نږدې 10 کیلومتري واټن کې پرته ده. د پاکستان د استخباراتي ادارې یو مسؤول ویلي چې په دې حمله کې لږ تر لږه 2 وسلوال وژل شوي چې په دوی کې یو عبدالله حقانی ده چې افغانستان ته د ځان وژونکو برید کوونکو د لیږلو مسؤلیت یې پر غاړه درلود. دا په روان کال کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو 15 برید ده چې پر وزیرستان یې کوي. په خبری ساعت کې څو بهرني خبرونه هم را شامل او کوتر لاندې ده. بیا هم خراغلاس په کابل کار کې بعد صنعتي پارکونو په جوړېدو سره صادرات او واردات زیات، څه باندې 100,000 کسانو ته به د کار زمینه برابره او د هیواد اقتصاد به پر ځان بسیا شي. د سوداګرۍ او صنایعو خونې مسؤلین وایي په کابل کار کې د 1,200 صنعتي پارکونو په جوړېدو سره بهرنیو پانګوالو هم افغانستان کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. د نوي کابل په پروژه کې چې د 1,200 صنعتي فابریکو د جوړولو چارې چې د ټاکنیزو لانجو له کبله ځنډېدلې وې یو ځلې بیا پیل شوې. دغه فابریکې په 618 تجربه ځمکه کې په دې سابس کې جوړېږي.
اگر میخواین که ما جای کار ایجاد بیشتر بکنیم، اگر میخواین که موازنه بیلانس واردات صادرات ما با هم مساوی شود، اگر ما میخواییم که کشور تولیدی باشیم باید صنعت مایه شود. د سوداګری او صنایع و خونی مسولین وای چې د صنعتي پارکونو له فعالیتو سره به خلکو ته د کار زمینه هم برابر شي. ما در ساحات زیاد توانایی از ایران داریم که نه تنهایی که تولید ما تقاضای داخلی افغانستان مرفوع خواهد ساخت، بلکه ما صادرات هم خواهیم داشت. د نیوی کابل په صنعتي پارک کې به د پلاستیک جوړونې، خوراکي توکو، درمل او فرنیچر فابریکې فعال شي. په افغانستان کې د پانګونې د ملاتړ اداره ایسا هم په هیواد کې د صنعتي پارکونو جوړېدل د اقتصادي بسیاینې لپاره مهم بولي. کوشش اداره ایسا همی است که ما هر چه زودتر همی پالیسی اقتصادی را تصویب کنیم. د یادونې وړ ده چې افغانستان د سیمې د هیوادونو د بېکیفیت توکو د پلورلو په مناسب بازار بدل شوی دی. پورتي خبر هم په خبری سات کې لرو چې تر لږ هوا پیژندنې ادارې اټکل کوي چې سبا شنبه په کابل کې اسمان زیده وریځ د تودوخې لوړه درجه 30 ټیټه او هرات اسمان زیده وریځ د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه، یوولس مزار شریف هم اسمان برګ د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه، دیارلس جلال آباد آسمان زیزی وریز ده تودو خیل وڑ درجه اتوی شتیتا سوار لست، کندهار هم آسمان زیزی وریز ده تودو خیل وڑ درجه چلیری شتیتا دول است و غزنی که بیال مرده ده تودو خیل وڑ درجه وغول استوی او کیتای چلو. مهم خبرونه له آریانا څخه هم دومره، او تر لږ ځنډ وروسته له آریانا نور څخه په یو بحث سره دا پام ورکړو. ستاسو ملتیا غواړم.